السلام علیکم فرینډز نننی ټاپک زمونږ د کف ایکسپیکټورنټ او کف سپریشن باره کې یعنی هغه سیرپ کم چې د خشک کانسي لپاره استعمالیږي او د بلغمي کانسي لپاره استعمالیږي. نو په دې کې مین ډفرنس دا دی څومره چې مونږ ته ایکسپیکټورنټ ښکاري مونږ چې ایکسپیکټورنټ ګورو پای کې به زیاتر انګریډینټس چې کوم وي دا به امونیم کلورایډ وي او امینو فایلین. دا څیزونه په دې کې څه دي ضروري دي. که مونږ هر یو ایکسپیکټورنټ ته وګورو نو په دې کې امونیم کلورایډ امینو فایلین څه دي دواړه پکې موجود دي. امینو فایلین کار دا چې دا ایروی ابسټرکشن کې کار کوي. کله چې دا ایرویز چې کوم دي زمونږ د لنګس چې کوم دي د پیپلو دا ایرویز چې کوم دي دا دننه چې سموث مسلز دي دا مطلب دې کې رکاوټ راشي د بلغم د وجې نه د انفیکشن د وجې نه کوم بلغم شوی هغې کې رکاوټ راشي. نو امینو فایلین کار دا دی چې دا دغه ایروی ابسټرکشن څه کوي ختموي او دغه سموث مسل ریلیکس کوي. نو دا کم مونږ سره چې دا میوکس وي دا بلغم وي دا په اسانه طریقه سره بار ته راوځي. امینو فایلین چې کوم دی دا ایتایلین ډایمین سالټ دی کم چې په زموږ په باډي کې دننه تیوفایلین ته کنورټ کیږي. تیوفایلین چې کوم دی په چي کې وافر مقدار کې موجود دي. تاسو اکثر خیال کړئ کورونو کې هم زنانه وایي کم ماشومان چې سینه خراب وي چای ولا ورکوي نو هغې دغه وجه ده چې پای کې تیوفایلین وي. تیوفایلین کار دا دی چې دا سموث مسل څه کوي ریلیکس کوي. خشک کانسي لپاره چې کوم زیاتر سیرپ استعمالیږي هغې ته ډي ام هم ویلی شي. ډي ام دې ته ځکه ویلی شي چې په دې کې یو قسم اکټیو انګریډینټ دی هغې ته ویلی شي ډیکسټرومیترفین. که مونږ وګورو نو په هر یو خشک کانسي شربت چې کوم دی پای کې به خامخا ډیکسټرومیترفین صحیح موجود وي. او ډیکسټرومیترفین چې کوم دی د اصل کې کوډین دی د دې سنټرلی ایکشن دی او دا چې کوم ده صرف انټیټسیو ډرګ دی. مطلب دا صرف هغه سنسیټیویټي چې کوم ده اف کف ریسپټر چې کوم دی دا څه کوي ډیکریز کوي. صرف چې زمونږ کم کانسي وي هغه ختموي. نور د دې په ایکسپیکچوریشن کې یا مطلب په بلغم ویستو کې هیڅ قسم رول نشته. پریګننټ فیمیل ومن چې کوم دي هغه چې څومره هم ایکسپیکټورنټ دي دا ښه په مطلب بغیر د یاره نه استعمالول شي ځکه په دې کې زیاتر اکټیو انګریډینټس چې کوم دي هغه کټګري بي والي. او څومره چې خشک کانسي والا سیرپ دي نو فیمیل پریګننټ ومن چې کوم دي هغوی لا دا لږ په احتیاط سره استعمال پکار دي او ریسک ورسز بینیفټ ته په دې کې کتل غواړي ځکه په دې کې زیاتر انګریډینټس چې کوم دي هغه کټګري سي کې راځي. مهرباني.